ناس ما عندي ليه ولا جمالة ناس تيجي كمالة؟ اخذ تقولك جمالة بايدي كذا كمالة جمالة كمالة تقول لي اللي ورزتني جاز من بيفرق قاس مني كردي ساعة تقول لي اللي جمالة ورزتني كمان خذ بيفرق مني سيدة ولا ونات عندي. يا ماما. هل ده غنجريزة منتظرة ده كان غير الله يفراغ لا هاولا لك اها هذا وسنيك زل الثاني عالمة زل عالشمة مغرى واخلى زلت بالجسر قبلكم سامنا كينا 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 ذا غما منا فالو كلنا ده ايوه ده كان انجليز زرا واخلا ما فكركم شنو من ذا فالو كل كان يرى كير بلشتي لا ايه كاري بير تراخ لما خاك كاري بير تراخ لما چې دا داسې مې وکړه ورځې به د خبرو نوبت به نه ورکوې ورځې به ورباندې ښه بېرته یې راخلم کاري بېرته راخلم کاری صاحب ته چېرته لاړې یاره دغسې کارونه دي که نه تا ویلې کوم جلۍ راغله ما له ستا دا شوق کښې زه درته کوم مشکل هغه نه کوم وکه نه نوبت به نه ورکې که نه وکه مال جمال ولا ښه دی چې دواړه به دغې قواره باندې ښه دی چې په دغې قواره باندې دا لکه هغه نارې تکبیر الله اکبر بیزو دا ته را میدان ته سه او را میدان ته سه او ریښنی وزې او ریښنی وزې دا نه پټوه شیرزاد ته وایي شیرزاد شیرزاد او کرینی وزې او لګړ بګړه او د شرم تغیا هغه مورته څه نه وایي ملک مورته غلی ناست دی څه نه وایي ورته سیل تا ته وایي تا ته تا ته وایم تا ته تا تا ته وایو ځان مه باسه دواړه داسې دي دا دواړه داسې دي لکه هغه بعضې چیلۍ وزې نه دي بچي راوړي دواړه یو رقم ته شروش لي هو بس المعنى انه شروش لي قال خلي وجهي قال خلي وجهي قال اقعد بقرا قال اقعد بقرا ده يو ترجمان ده لك يو تشوي بيغا بنت ترجمان هيك قال اقعد بقرا دقلا بقرا هلري قال اقعد بقرا هلري والا چرتا بدي چرتا بلري كده عملري كده تا پلری کی وابا ځکه کی خشاوه کوله او دلته راغلی وو وو کوي کوي دواړه لکه دغه بیا پاتشین کې هندوانو غوندې استې لري کې دوابه لري کې دا وګورې ځان چېرته به بادرنګ غوڅول پرونه پورې د قوال مخکې به دې سپیرکۍ خرڅوله دغوره سپیرکۍ کولو پنچرګیري به دې نه ول هلته به پکې نښتی وې جلاد خان ته ووایه خوله بنده که لرې به دې یخ شي لږ مخکې داسې وکړه جلاد خان لرې به دې یخ شي خوله دې بنده که لرې به دې یخ شي لرې کې تا په لرې کې واما دا بوډاګیری چېرته را پیدا کړی دي چېرته کونی خرڅوه کونی
يا دا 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 كار مجي يا دا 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 فشاكاي يا دا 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 مجي يا دا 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 مجي غليشا ستاپ لري غليشا كي بوليا ستاپ لري كي واما غليشا خريديا ستاپ لري كي واما لري كي غليشا خريديا ما ته وې ما ته نعم ورته په